سلام نن چهارشنبه د 1303 نوې هجري لمریز کال د وري میاشتې شلمه نیټه ده چې د 2014 میلادي کال د اپریل میاشتې له نهمې سره سمون لري. په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. په درغلیو او سرغړونو د ټاکنو د کمیسیون د کارکوونکو تورنېدل، د سرغړونو په اړه د ټاکنو د څارونکو راپور، د ټاکنې د درغلیو د مخنیوي په برخه کې د خلکو ونډه، په اسلام آباد کې د ګڼ شمېر کسانو مړه او ټپي کېدل، او د کانونو د نوي قانون د تصویب په وړاندې خنډونه. اوس هم پوره خبرونه وایان سمیع الله جلالزی. د درغلیو او سرغړونو په اړه ډیری شکایتونه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د کارکوونکو په اړه شوي دي، خو د ټاکنو کمیسیونونه ژمنه کوي چې د خلکو رای به وساتي او رڼې رای به له ناسمو رایو بیل کړي. د ټاکنو د شکایت اورېدو کمیسیون هم مني چې په ټاکنو کې درغلي او سرغړونې شوي دي. د ټاکنو د شکایت اورېدو کمیسیون رئیس د ټاکنو له خپلواک کمیسیونه غواړي چې تقلبي رایې قرنطین کړي. رای ورکونکو او هغو کسانو ته چې له ستونزو سره سره یې په ټاکنو کې ګډون وکړ، د ټاکنیزو کمیسیونونو ډاډ. ټاکنیز کمیسیونونه د انتخاباتو ترسره کېدل یو تاریخي او ولسواک بهیر ګڼي، او په دغو ټاکنو کې د خلکو د پراخ ګډون ستاینه کوي. د انتخاباتو خپلواک کمیسیون او د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون ژمنه کوي چې په عادلانه توګه به پرېکړه وکړي، او ناپاکې او تقلبي رایې به له پاکو رایو څخه بیلې کړي. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون رئیس د ولسمشرۍ له ټولو نمایندانو غواړي د انتخاباتو د پایلو په اړه له هر ډول اټکلونو ډډه وکړي، او د خلکو افکار ګډوډ نه کړیم. جای کې تخلف تخطی صورت گرفته او باید جدا شد و یک کار اساسی هر دو کمیسیون شروعش است و ما از همه کاندید صاحبا و از همه افغانا از همه هموطنهای عزیز ما خواهش اساسی ما اینم نیست که از بعض پیشداری ها، از بعض نشت بعض احسای ها اگر جلوگیری بکنن بهتر میشه، از حال مردم رو مخشوش نسازن. در ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون رئیس له ټولو هڅو سره سره په انتخاباتو کې د درغلیو خبره کوي، او وایي دغه ټاکنې هم له درغلیو او سرغړونو سره مخامخ ویم. صادقانه خلکو ته ووایم، رئیس صاحب وویل چې شاید شوی، زه وایم شاید نه، تقلب شوی په انتخاباتو کې، د قانون نقض شوی دی په انتخاباتو کې، او دا تقلب شاید کم هم نه وي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي ډېری شکایتونه چې تر اوسه نوموړي کمیسیون ته رسېدلي جدي دي، او د ټاکنو پر پایلو هم اغیزه کولی شي، او همداراز په دغو سرغړونو کې تر ډېره د ټاکنو د خپلواک کمیسیون کارکوونکي تورن دي. اول ځل د قانون د حکم له مخې د انتخاباتو د محترم کمیسیون صلاحیت دی چې په قرنطین سره ناپاک رایې معلومې کړي چې هغه یا وشمېري یا د شمېرنې نه خارج کړي، او موږ هم خپل کار کوو. که خدای مکړه د انتخاباتو کمیسیون په دې کار کې پاتې راغی، موږ یې نه پرېږدو. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون مسؤلین وایي که د دغه کمیسیون پر کارکوونکو تورونه ثابت شي، لوی څارنوالۍ ته به معرفي شي. کارمندای که به اصطلاح د تخلف به اصطلاح متهم بودن یا اسناد شواهد ارائه شده در مقابل از اونا جایشان څارنوالۍ است. ما از اول از ابتدا گفتیم که اگر یک کارمند کمیسیون مستقل انتخابات در تخلف تخطی اگر شامل شوه یا متهم شوه، معرفیش میکنیم به څارنوالۍ، باز اونجا خود پاک کنه. له ټول هیواد څخه د رایو او د پایلو راټولول دوام لري، تر څو دغه پایلې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون په معلوماتي بانک کې خوندي شي. تر اوسه د هیواد د 13 ولایتونو د رایو پاڼې او د پایلو جدولونه په بشپړه توګه د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته رسېدلي. خو د 14 ولایتونو پایلې او د رایو پاڼې په بشپړه توګه د نوموړي کمیسیون مرکزي دفتر ته نه دي رسېدلي، او د روانې اونۍ تر پایه به بشپړې شي. د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ څېړنې ښیي چې د وري میاشتې د 14 په ټاکنو کې درغلي او سرغړونې د تیرو ولسمشریزو ټاکنو په پرتله کمې دي. د شنبې ورځې له ټاکنو څخه د یاد بنسټ 9500 څارونکو په ټول هیواد کې
څارنه کړې ده. د دې کمیسیون د څیړنو په څیړنو کې د یوه ټاکلي کاندید په ګټه د صندوقونو رکیدل، د قانوني سند څخه ښکته د رای ورکوونکو ګډون، د رای ورکونې د پاڼو کمیدل او د ښځو پر ځای د نارینهو ګډون د درغلیو او سرغړونو مهمې پیښې بلل شوې دي. د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ په یو رپورټ کې د ټاکنو د درغلیو او سرغړونو په اړه خپلې څیړنې په یو خبریناسه کې بیان کړې. دغه بنسټ د چینونو له مخې د رایو په 259 محلونو کې له ټیټ کیفیت رنګ څخه کار اخیستل شوی دی. دغه محلونه په ننګرهار، کابل، لغمان، تخار، سمنګان، جوزجان، وردګو، لغمان، پکتیا او هرات ولایتونو کې وو. د رایو په 289 محلونو کې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د کارکوونکو لخوا د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو د بنسټ څارونکو ته په ټاکنو د څارنې اجازه ورنه کول شوه. د رایو په 259 مرکزونو کې چې په کابل، پکتیا، هرات، بغلان، غور، ننګرهار، سمنګان، بلخ، غزنی او فاریاب ولایتونو کې د رایو پاڼې د ټاکنو د وخت له پای ته رسیدو مخکې خلاص شوې. د ټاکنو په ورځ د رایو د 968 مرکزونو ته کابو 100 متره کې د ټاکنیزو مبارزو لکه د ولسمشرۍ ولایتي شوراګانو د نوماندانو تصویرونه لیدل شوي دي. په دې سال کې چې د انتخاباتو د قانون له مخې د نوماندانو تصویرونه باید د ټاکنو په ورځ د رایو له مرکزونو څخه له 100 مترو لږ واټن ونه لري. د رایو 1028 مرکزونه د دې کمیسیون د تګلارې پر خلاف د ټاکل شوي وخت څخه وروسته وتړل شو. همداراز د رایو 2315 مرکزونه هم له ټاکل شوي وخت څخه وروسته پرانیستل شو. د رایو دغه مرکزونه په کابل، بغلان، کندز، هرات، ننګرهار، سمنګان، پکتیا، پکتیکا، غزنی او وردګ ولایتونو کې وو. میزان تخطیا و تخلفات را که صورت گرفته خوشبختانه پیمانش پایین است، اما باید اونا هم مورد بررسی قرار بگیرند. زمانی که پروسه و مخصوصا کمیسیون سم شکایات انتخاباتی و کمیسیون انتخابات معلومات لازم و اساس معلومات لازم اقدام بکنن و در اون مواردی که اگه صندوق پر شده اونا رو قرنطین بکنن، مورد ارزیابی قرار بدن و بعد از تشخیصی که موارد مشکوک از آرا در اون صندوق ها باشه اونا را از آرای غیر مشکوک جدا بسازن. در رایو په 141 مالون کې د رایو صندوقونه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د کارکونکو په نشټوالي کې ډک شو. دغه مرکزونه په اورزګان، غور، بادغیس، بغلان، پروان، هرات، بدخشان، کندهار، لوګر، کاپیسا، خوست، سمنګان او پکتیا ولایتونو کې. په ننګرهار، غور او لغمان ولایتونو کې د رایو په 323 مالون کې د دې بنسټ څارونکو د دولت مخالف وسلوال له ګواښونو سره مخامخ شو. د رایو 408 مرکزونه د نامنیو له امله د ټاکنو په ورځ تړي وو. په پکتیا، پکتیکا، غور، ننګرهار، لوګر، تخار، هرات او سمنګان ولایتونو کې د رایو په 1500 مرکزونو کې نارینه وو د ښځو پر ځای رای ورکړې. او بالاخره په تخار، هرات، بغلان، کابل، بدخشان، پنجشیر، بلخ، سمنګان، جوزجان، لغمان، پکتیا، کونړ، نورستان، غور او بامیان ولایتونو کې د رایو په 998 مرکزونو کې د ټیټ عمر لرونکو کسانو رای ورکول شوې دي. موږ تم دای د دلیل باندې ډیر دقیق وړاندیزونه لرو کمیسیون ته چې دغه دوه مرحلې چې یو د نتایجو د جمعوري او اعلان د ابتدایي نتیجې مرحله ده چې مسایل د قرنطین او بررسیانې په مد نظر برخه کې دي، او همداسې د شکایاتو مرحله ده چې کمیسیون د شکایاتو بیا ډیر نقش لري. که دا دوه مرحلې په خیر ښه تیرې شي او د اوچته مشروعیت لرونکي وسي، موږ ډاډمن یو چې دا انتخابات به تر ټولو کامیاب انتخابات د افغانستان کې وسي. د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ وایي د ټاکنو یو شمېر دغه سرغړونې او درغلۍ مستند دي. نوموړو ادارو د دغو درغلیو او سرغړونو مستند کول پیل کړي دي. په ټاکنو کې د خلکو پراخ ګډون د هیواد په ډیرو برخو کې د درغلیو او سرغړونو مخه نیولې ده. څارونکي بنسټونه او هیوادوال وایي په ټاکنو کې د خلکو پراخ ګډون د هیواد په ډیرو برخو کې د درغلیو او سرغړونو مخه نیولې ده. بلخوا د ټاکنو د ورځې تصویرونه هم ښیي چې خلکو نظم مراعت کړی او د درغلیو په وړاندې درېدلې دي. په ټاکنو کې د خلکو په پراخ ګډون سربیره لیدل کېږي چې افغانانو یو بل مهم رول هم لوبولی دی. هغه تصویرونه چې تلونیز ته رسیدلي دي ښودنه کوي چې خلک د خپلو رایو د ساتلو لپاره د شپې هم نه دي بیده شوي. په دغو تصویرونو کې د شپې نیمایي ښودل شوی چې یو شمېر زورواکه کسان د رایو مرکزونو ته ورغلي تر څو د رایو صندوقونه د ځانګړي نوماند په ګټه ډک کړي، خو خلکو د دې کار مخه نیولې ده. په نورو تصویرونو کې چې په ټولنیزو رسنیو کې خپاره شوي لیدل کېږي چې یو موټر د رایو د صندوقونو د لېږدولو په حال کې دی، او یو شمېر کسانو هڅه کوله دغه صندوقونه بل ځای ته ولېږدوي او د رایو پاڼې د یوه ځانګړي نوماند په ګټه پکې واچوي، خو دا ځل هم خلکو د دې کار مخه ونیوله. د افغانستان د آزادو عادلانه ټاکنو بنسټ هم دغه راز پېښې لیدلې دي. دا بنسټ د خلکو د دې کار ستاینه کوي او هغه د دوی د مېړانې ښودونکي بولي.
مردم ما در این انتخابات یک اشتراک آگاهانه داشتند. اشتراک آگاهانهشون به این معنا بود که اینا تنها به عنوان رای دهنده اشتراک نمیکردند. اینا به عنوان ناظر اشتراک میکردند و بسیار با علاقمندی تمام پروسه و جریان رای در تمام نقاط کشور دنبال میکردند. کابل خاریان هم د خلکو د دې کار هرکلی کوي او وایي که ټول افغانان په هیواد کې د سرغړونو د مخنیوي لپاره یو لاس شي، هیڅ ځواک به د دوی په وړاندې مقاومت ونه شي کړی. انتخابات امسال بسیار شفاف بود. قدرتمندان زیادتش میخواستن که تخلف کنن، برای به نفع خواستن و کار پر کنن، اما مردم جلوی کار را گرفتن نموندن. انتخابات امسال بسیار یک انتخابات شفاف بود نسبت به انتخابات دیگر و مردم هم با آگاهی بسیار شرکت کرده بودن و همی علت بود که تخلف نشده بود. په ټاکنو کې د خلکو اراده د خود نه کوي که خلک په ګډه کار وکړي ډېرې ستونزې اورولی شي. ټاکنې پای ته ورسېدې او اوس هیوادوال د رایو د شمیرنې په تمه دي، په داسې حال کې چې یو شمیر کاندیدان او د هغوی پلویان په خپلو ټولنیزو پاڼو کې د بریا خبره کوي، خو یو شمیر نور هیوادوال بیا وایي که په ټاکنو کې د دوی د خوښې وړ کاندید بریالی هم نشي، د ټاکلو پایلې دوی ته د منلو وړ دي. اوس چې ټاکنې تیرې شوې دي، د هیواد ټول وګړي د ټاکنو د پایلو په تمه دي او د راتلونکي ولسمشر د ټاکل کېدو شیبې شماري. دا د سلف ولسوالۍ دا د کلیوالو سیمو ډېری اوسېدونکو په دغو ټاکنو کې ګډون وکړ او تر اوسه هم د دوی د ګوتو ننګ نه دی تللی. دغه اوسېدونکي له ټاکنیزو ادارو غواړي په خپل کار کې له زیرتیا کار واخلي تر څو د خلکو د رایې ارزښت له منځه ولاړ نه شي. باید تقلبی نکنن، چه دیگه رای خداست، رای قرآن نبیست، اما چه دیگه او هم را قناعت کنند. انور چه لسهر در مخام پا کرونده که کار کهیو وی نوری هم رای ورکره تر سو را طلوم که خشی خورتین کار کهوی که ده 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 خواهی ور لکندی ده پرات بل سوک پریالیشی بیا به هم خواهوی. زغانی دازمانگ رای بیزه لاری نشی، سو پا که دغالی ونی که کمر جنبول چې موږ ټاکلی چې بیا د هغه بل مشي موږ قبول دی، پوه شوې؟ دغه څه زموږ عبدالله کېږي، دغه کېږي، دا زلمی رسول کېږي، اشرف غني کېږي، موږ په سر سترګو قبول دی. عبدالرحیم بوډا خټګر دی او د ټاکنو په بری ترسره کېدو له عمله یې خوښي څرګندوي او وایي چې د انتخاباتو پایلې د نومولو لپاره ډېر ارزښت لري او له ټولو افغانانو غواړي چې د ټاکنو پایل ته درناوی وکړي. کمیسیون انتخابات هر کسی که انتخاب میکنه ما هم قبول داریم، او هم قبول داره، مقصد آرامی باشه در افغانستان ما. د ولسمشر ولایتي شوراګانو ټاکنې په بری ترسره شوې او اوس د دې بهیر د پایلو په تمه دي او ټینګار کوي باید وروستۍ پایلې د ټولو د منلو وړ وي، خو خلک تر ډېره په بې پریتوب او د ټاکنیز کمیسیونونو پر مسؤلیتونو ټینګار کوي. بیا هم ښه راغلاست، اوس هم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته. د پاکستان په پلازمین اسلام آباد کې نن د یوې چاودنې له امله څه باندې 113 تنه مړه او ټپیان شول. د پاکستان امنیتي چارواکي وایي دا چاودنه د اسلام آباد د سابو او میوو په منډۍ کې شوې ده او ټول قربانیان ملکي وګړي دي. دا په تیرو شپږو کلونو کې په اسلام آباد کې تر ټولو خونړۍ پیښه بلل شوې ده. تر اوسه هیڅ کومې ډلې د دې پیښې مسؤلیت پر غاړه نه دی اخیستی. د ایران او 15 جامعه او هیوادونو خبرې اترې په اتریش کې دوام لري. دا غونډه د ایران د اټومي پروګرام په اړه د نړۍ د اندېښنو د پای ته رسېدو لپاره جوړه شوې ده. د ایران د بهرنیو چارو وزارت چارواکي وایي چې د خبرو اترو په دې پړاو کې به دواړه لوري د یو لاسوند د جوړېدو پر سر کار وکړي. او د مرکزی افریقا په جمهوری کې د مذهبي تاوتریخوالو په ډېرېدو سره د ملګرو ملتونو سازمان هڅه کوي د دې هیواد یو شمیر مسلمان وګړي له ډېرو ګواښونو سره مخ کړي. ویل کېږي چې د دې مسلمانانو شمیر 19,000 تنه دی او د مرکزی افریقا په پلازمینه او یو شمیر نورو برخو کې ژوند کوي. بیا هم ښه راغلاست، اوس هم پام وکړئ څو اقتصادي خبرونو ته. د ولسی جرګې یو شمیر غړي هڅه کوي د قانونو نوی قانون ژر تصویب نشي. د سوداګرۍ اوسنۍ خونې مسؤلین د دې مطلب په څرګندولو سره وایي دوی د دې قانون له تصویب سره خپلې ګټې په خطر کې ویني. د ولسی جرګې یو شمیر غړي هم اداري پلاوی عمومي مجلس ته د قانونو د نوي قانون د نه وړاندې کېدو په برخه کې
په ناغیری تورنوی مرخوا اقتصادی کارپوهان هم وایی ده کانونو ده قانون نتصویب ده دیل عمل شوی چی دیره پانگوال ده کانونو په برخه کی پانگوانی تزره خنکری. د کانونو قانون د تیر کال په غبرګولي میاشت کې ملي شورا ته ولېږل شو، خو له دې امله چې دا قانون د هېواد له مهمو قوانینو څخه دی تر اوسه ولسي جرګې ته نه دی وړاندې شوی. کم توجهی بعضی از نماینده ها و عدم توجه هیئت اداری سبب شده تا این در مورد آجنده قرار نگیره، که مورد توجه قرار نگیره و در آجنده پارلمان نباشد. د سوداګرۍ اوسنۍ خونی مسؤلان وایي د ولسي جرګې یو شمېر غړي هڅه کوي چې د قانونو نوی قانون ژر تصویب نشي، ځکه په دغه کار سره د هغوی ګټې له خطر سره مخامخ کیږي. تعداد زیادی از وکلای پارلمان یک تعدادی که اونا احساس میکنن که منافعشان در خطر است، این قانون را نمیخواین تصویب بکنن. د اقتصادي چارو کارپوهان هم د قانون د نوی قانون په تصویب کې ځان د ولسي جرګې بې پامی له امله بولي. در صورتی که ما تصور میکنم اگر قانون مادین به تصویب نرسه، به زودترین فرصت ادامه به اصطلاح استخراج غیر قانونی مادین در افغانستان ادامه پیدا میکنه و این متن تاثیرات بد بالای اقتصاد کل کشور داشته باشد. بعد از هلکه چې د ولسي جرګې د طبیعي سرچینو او چاپیریال ساتنې کمیسیون تر دې وړاندې هم مشران جرګې ته د دغه قانون له اصولو خبر ورکړی و، خو اوس هم د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي چې ټاکل شوې ده تر راتلونکو دو اونیو د قانون ولسي جرګې ته د بحث کولو لپاره وسپارل شي. ما فیصله کردیم که به برج ثور در هفته اول برج ثور این قانون شامل آجنده ملی سی عمومی بود ساختن. تر دې وړاندې د قانون وزیر ویلی و چې د هېواد په زیات شمېر کانونو کې پانګونه د کانونو د نوي قانون د نه تصویب کېدو له امله ځنډېدلې ده. او په هلمند ولایت کې د 30 میلیون افغانۍ په ارزښت د یو شمېر پروژو کار پیل شو. دا پروژې د ملي ثبات د پروګرام په چوکاټ کې د هلمند د کلیو د پراختیا ریاست لخوا په لښکرګاه او د دې ولایت په دریو نورو ولسوالیو کې پلي کېږي. د یادو پروژو لګښت د مرسته کوونکو بنسټونو لخوا ورکول کېږي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمېر بهرنیو اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر بیه. یو امریکایي ډالر و 500 افغانۍ او 10 پوله، یو ایرو 80 افغانۍ او 60 پوله، د امارات یو درهم 15 افغانۍ او 50 پوله، زر هندۍ روپۍ 940 افغانۍ، زر ایراني تومنه 13 افغانۍ او 60 پوله، او زر پاکستاني روپۍ په 1520 افغانۍ بیه. بیا هم خراله سوسم پام وکړئ سپورتي خبرونو ته. د پاکستان د کرکټ پخوانی ملي لوبغاړي کپیتان د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې روزونکی شو. د هېواد د کرکټ بورد چارواکي وایي چې د پاکستان د کرکټ ملي لوبډلې پخوانی کپیتان عامر سهیل د بیټنګ په برخه کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې روزنه کوي. ښاغلي سهیل به د هېواد ملي لوبډلې ته د آسیا د غوره لیګ سیالیو لپاره د چمتووالي په تمریني لوبو کې افغان لوبډلې ته تمرینونه ورکړي. د اولمپیک د ملي کمیټې ریاست د بدني روزنې او ورزش له ادارې څخه جلا شو. نن دغه کمیټې معقد دفتر په کابل کې پرانستل شو. د اولمپیک د ملي کمیټې سرپرست وایي چې د اولمپیکي ورزشونو د پرمختګ او په ټولیز ډول د ورزش وده د هغه د کاري لومړیتوبونو په سر کې ځای لري. په همدې حال کې د سوداګرۍ او صنایعو خونی مسؤلینو ژمنه وکړه چې د هېواد له سپورت څخه به ملاتړ کوي. د اولمپیک د ملي کمیټې او د بدني روزنې او سپورت دوه ادارې سره جلا شوې. د بدني روزنې او ورزش ادارې مشر د دغو دوه ادارو جلا کېدل د آسیا د اولمپیک د ادارې په مشوره بولي. کمیټې اولمپیک و تربیت بدني دو تا ارګان جدا از هم هستند. متاسفانه در افغانستان این دو ارگان از سالیان متمادی یک جای بودند که خلاف همو مقررات بین المللی و خلاف مقررات المپیک جهانی بود. یعنی به این منظور که کمیته ملی المپیک یک نهاد غیر دولتی است و تربیت بدنی و سپورت یک نهاد دولتی است. مهم دی حال که د المپیک د ملی کمیته سرپرست وایي چې هغه هڅه کوي چې د ورزش د ودې لپاره ښې لارې چارې ولټوي. در اولویت کاری ما رشد ورزشکارا، فراهم نمودن زمینه برای رشد ورزشکارا، رشد اخلاقیات بهتر ورزشکارا، رشد سهمگیری و همچنان ورزش هایی که در خانما سهم دارن در اولویت کاری ما قرار داره. بسیار مبارک است که در افغانستان ما کمتر چنین تجارب در داریم، چون همه میخواهد که صلاحیت دار کل باشه و همه وظایف از خودش باشه. اما این نشان میده که
این گام بزرگ کمیته ملی المپیک تربیت بدنی بسیار به خوبی انجام داد و این وظیفه و صلاحیتش تقسیم کرد با کمیته ملی المپیک. اخواد سوداگری و صنایع و خونه لورزشکاران د ملاتړ ژمنه کوي. تعهد سپارم چې وطاق تجارت سکتور خصوصی با امدارنګا د ورزشکارانو په څنګ کې محترم څارندوال سی عبدالله تشریف لري. منګ علاقه لرو چې د خپل ورزشکارانو سره کومک وکړو، مرسته وکړو، د دوی دپاره د سپورت زمینه مساعده شي. د بدني روزنې او ورزش د رئیس د وینا پر بنسټ د المپیک د ملي کمیټې ټاکنې به تر راتلونکو دریو اونیو ترسره شي. فهیم هاشمی د دغه چوکۍ لپاره یوازینی کاندید دی. له خپلو ټولو همکارانو څخه په مننې له همدې خبر سره زموږ د نن شپې خبرونه هم پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویه او بخښونکي خدای سپارم.